بسم الله الرحمن الرحیم باب تسمیت من سمی من اهل بدر فی الجامع. حضرت امام بخاری رحمت الله علیه دی زنا په جامع کې کوم کسان د بدر جنگ کې شریک شي د مغول نامې د تخای بدر جنگ کې 314 کسان شریک شي کنه حکم څه کسان دي د ذکر کړي امام بخاری رحمت الله علیه څلور سلويخ دي یو حشی کې ذکر شوی 15 سلويخ دي. علماء فرمایي د سکاله دا غنامي چوک ذکر کوي عبارت شکل کې به چوک دوا غوړي د ټیم کې الله پاک دی غول دواګونی قبلې کسه وته د ذکر اول د پیغمبر اسلام نامه برکات د لپاره ذکر کوي فضیلت د لپاره به صحابه ذکر کوي. ان نبی محمد بن عبد الله الهاشمی صلی الله علیه وسلم یاس بن البکیر بلال بن رباح مولا ابي بکر القرشی حمزة بن عبد المطلب الهاشمي حاتب بن أبي بلتعة حليف لقريش أبو حذيفة بن عتبة بن ربيعة القرشي حارثة بن الربيع الأنصاري قتل يوم بدر وهو حارثة بن سراقة. وكان في النظارة خبيب بن عدي الأنصاري خنيس بن حذافة السهمي رفاعة بن رافع الأنصاري رفاعة بن عبد المنذر أبو لبابة الأنصاري زبير بن العوام القرشي زيد بن سهل أبو طلحة الأنصاري أبو زيد الأنصاري سعد بن مالك الزهري سعد بن خولة القرشي سعد بن زيد بن عمرو بن نفيل القرشي سهل بن حنيف الأنصاري زهير بن رافع الأنصاري وأخوه عبد الله بن عثمان أبو بكر الصديق القرشي عبد الله بن مسعود الهذلي عبد الرحمن بن عوف الزهري عبيدة بن الحارث القرشي عبادة بن الصامت الأنصاري عمر بن الخطاب العدوي عثمان بن عفان القرشي خلفه النبي صلى الله عليه وسلم على ابنته وضرب له بسهمه. علي بن أبي طالب الهاشمي عمرو بن عوف حليف بني عامر بن لؤي عقبة بن عمر الأنصاري عامر بن ربيعة العنزي عاصم بن ثابت الأنصاري عويم بن ساعدة الأنصاري عدوان بن مالك الأنصاري قدامة بن مطعون قتادة بن النعمان الأنصاري معاذ بن عمرو بن الجموح معوذ بن عفراء وأخوه مالك بن ربيعة أبو أسيد الأنصاري مرارة بن الربيع الأنصاري معن بن عدي الأنصاري مستح بن أثاثة بن عباد بن المطلب بن عبد مناف مقداد بن عمرو الكندي حليف بني زهرة هلال بن أمية الأنصاري. حدیث کې مو څلور صالح نامې ذکر کړل مخته نکی دومره سمانی نشته خو د سوټه کې رولو کنه وسویل سحورا حارثه بن سراقه صدا کنه په نزوارته د په کسانې کې سدي به د پارا مارا کوله قتل به کولو کنه لکه دي شیونه باندې مکار کړست بدا کوي سیدا وې ته مخته دا خبره واخله د زی بلټه کرسی کنه صدا عثماني غنی صاحب سو دا جنگ ته نه ولور خا کنه خلفه النبي صلی الله علیه وسلم د پیغمبر سمرسته پر یخ واستما سکنه لوري بیمار شیست دی حفاظت کته ته الله بدر ول ثواب دی کی خلفه منه ورسته پر دول خدمات د پاره او دای څه د پاره پر یخ وې دی ولا صاحب زادي بیمار شي وا او بیا ته حصای ور کړه امده شه ته بل سیلا پزور کې نه درغله خوصله فساغتستو معنی ته ضرورت وي نه دا سالور صالح نامې د ذکر کړلې صدا حضرات ور کې سدي صراحتن رغلی تصریح سره